خو دا اور په تا کې بلی کنه تا خلک ځکه چیړي زه جومات تم نه ځم د سرم مزه ډېر هندوان تاویږي تم پکې تاویږه ما ته دا پته نه وه کله چې زه عمرې ته تلم او کله چې زه 4 میاشتو ته تلم په دې ښه کارونو کې هم دا خلک د یو بل نه سوځي او په ښه کارونو کې هم دا خلک یو بل له خپې وهي که چېرې ما ته داسې پته وی نه به زه عمرې ته تلم او نه به زه 4 میاشتو ته تلم نن زه دې خلکو ډېر د خپلو ښو کارونو باندې ستومانه کړم او بس دا ښه کارونه دي ستاسو مبارک شي زه به نن نه پس چې کوم دی جومات ته به هم نه ځم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید ساتم چې ټول ملګري به ښه شهزاد یم. ملګرو په سوشل میډیا باندې د ګلچاحت خبرې بیا روانې دي. هر څوک په مختلفې ویډیوګانې جوړوي. ګلچاحت دا خبره کوي چې یاره زه بس ما د تبلیغ نم زړه موړ شولو عمرې لم چې تلم په هغې باندې م ستومانه یم او زه به د نن نه پس جومات ته م نه ځم. نو داسې بدنامول دي د دین بدنامۍ کوي د اسلام بدنامۍ کوي. نو په دې کې د عمرې او د تبلیغ څه قصور دی؟ دا قصور خو زه چې څومره سوچ وکړم دا ټول په تا کې دی. ته انسان نه ته سړی نه ته چاله جواب نشي ورکولی. تا ولې خلک په عذابوي؟ دا خو په عذابولو باندې خلکو دین پرېغوستلی جوماتونه یې پرېغوستلی تبلیغ له نه تللی. نو دور مخکې وګوره په تبلیغ کې تللی د عالمانو نه به دې اورېدلي چې په صحابانو باندې څومره سختې تېرې شوي دي. د صحابانو په بیبیانو باندې څومره سخت تکلیفونه پې تېر شوي دي لوږې او نارې پې تېرې شوي. ته خو به شل ډوډۍ خوړلې په تبلیغ کې به ناسته وي او ته اوس د تبلیغ بد وې چې یاره ما ته تبلیغ کې ما خلک په عذابوي او ما خلک داسې کوي. نو داسې نه دي کول پکار. د تا د دې خبرو نه نور خلک چې کوم تبلیغ ته راځي هغوی غلط تاثر هغوی ذهن خرابېږي. هغوی وایي که یاره رښتیا په تبلیغ کې داسې دغه دی نو موږ هم نه ځو تبلیغ له. نو ستا د دې خبرو نه ستا د دې انداز نه دا معلومیږي چې تا مخکې هم د دین سره شوق نه و اوس هم د دین سره شوق نشته او بیا د دین سره شوق نشته او اوس تبلیغ دا چلی چې یاره تبلیغ بد کار دی. تبلیغ زه به جومات ته نه ځم. زه ولې جومات ته نه ځم؟ ما خلک په عذابوي. ته د خلکو د په عذابولو دپاره دین ته راوښتې اسلام ته راوښتې د ډمتوب نه اسلام له راغلی. ته د خلکو دپاره راغلی که ته د الله د رضا دپاره راغلی ته د نبي علیه السلام امتي نه ته به د اسلام دپاره ځان قرباني کړې د اسلام دپاره به سختې تېرې د اسلام دپاره به ته خبرې برداشت کړې. د چا دپاره دا دین نه دی راغلی چې د چا دپاره دی دا زه د هغه دپاره کوم نه دا د چا دپاره نه دا د خپل ځان دپاره دی. خپل ځان د جهنم نه بچ کول دي جنت ته بوتللی د الله رضا کول دي. داسې نه ده پکار چې ته اوس وایې چې یاره زه عمرې له تللی یم زه به ما بد کار کړی دی تبلیغ کې تللی یم ما بد کار کړی دی او بیا به زه جومات ته هم نه ځم. د سرم مزه ډېر هندوان تاویږي تم پکې تاویږه. دا د چا دپاره نه دی راغلی. غلط تاثر پیدا کې غلط کلچر خلکو ته مه ورکوه. پوه شوې که سمه خبره نشي کولی به تبلیغ له نه ځم بس نه ځم یاره به د دومره وخت لاړم بس دغه ډېرو نور نه ځم نشم تللی وس مې نه کېږي بې وسه یم د دین کار بس مونځ به کوم اودس به کوم روژه به نیسم. بل ته داسې مه وایه چې زه نه ځم. ما ته خلک په عذابوي ما خلک چیړي. ولې دي خلک چیړي؟ خو دا اور په تا کې بلی که نه تا خلک ځکه چیړي. په لکاو عالمان دي په لکاو تبلیغیان دي په کروړاو تبلیغیان دي. هېڅوک هم څوک په عذاب نه کړله چې څوک هم تبلیغ کې لاړ شي د هغه خلک په کلي کې احترام کوي. که یو سیروزي له هم څوک لاړ شي هغه ته خلک سلامونه کوي یاره دا سیروزي له تللی. دا د تبلیغ یو بهترین لاره ده یو بهترین کار دی. دا ته بدنام وي دا تا کې دا غلطي وه چې ته د خلکو سره به دې ویډیوګانې جوړولې د خلکو سره به دې غاړې ورکولې ویډیوګانې به دې جوړولې په ټیک ټاک باندې به دې په ټیک ټاک باندې د ډمتوب لوبې او دغه پرېښې وې نو تا ویل چې راشه اوس مې ټیک ټاک شړېږي راشه دې بل شي تبلیغ او دا د مولیانو ویډیوګانې د ډمتوب ویډیوګانې دې په ټیک ټاک باندې وګوره او بیا د عالمانو سره چې کومې ویډیوګانې کړي دي هغه دې په ټیک ټاک باندې وګوره. تا ته به د خپل ځان او د دین او د اسلام د قدر معلومات وشي. السلام علیکم ورحمت الله.